اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. وي الله تعالى يا عيسى ابن مريم او عيسى زيد مريم اذكر نعمتي ياد كني مزما عليك تاباني وغلا والدتك فمورستا باني اذا ايتك ازك ما تايت كري تو بروح القدس. روح القدس، روح القدس معنى پاكي ضرور جبريل. تكلم الناس ويت جي خبر دي كول خلق سرا في المادي پزنگو کی وکالا اپا زمانہ د کولت کے ندار سلویر تکارو نہ بات شروع کی گی نو پتہ ہو لگے چی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام برازی ہو سلویر تکارو نہ بات بم دی دنیا کی جو اندی زکر دی اسمان تک خطر دری دیش کالا عمر و تفصیل ماتا اس تو بدرز لے وَإِذَا لَمْ تُكَلْ كِتَابَ آيَاتِ کا داچ ما تعلیم در کرے تا تال کتاب آد کتاب والحکمت آد معامل فهمی والتورات آد تورات ونجیل ویستخلقو او یاد کدا تخلقو چت جوڑے من تینے د خٹنا کہے ات تیرے پشاند شکل د مار دو بیزنی پا حکم زما فتن فغفے تپکے ہوئے غے کے فتکون تویرم بیزنی شیغ مارغ پیزن زما و تبرہ الاکمہ ات جوڑے الاکمہ دو مور پیدا اڑند اکمہ اگرن تو وی دغا بیماری لا مرزادہ دغا مرزادہ نمچوی دا لا علاج ہے نو دا عیسیٰ علیہ السلام معجزہ وا اغا زمانہ کی طب او حکمت دیر مخبت رکھائے ہو دا طول بیمارو علاج ور سرو دا دی مرزادہ لن پا علاج بانے نپوی دلیا وا او دا برس لپرسی دا بدن چی سپین شی دا بدن پیس ورطا وی وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ أَجُوڑَ اَوْوِتَ جُوڑَ وَدِيَ الْأَكْمَهَ دَ مُورَ پَيْدَالٌ وَالْأَبْرَصَ دَ پِسْمَرِدْ بِإِذْنِي پَحُکُمْ زَمَا وَيَسْتُخْرِجُ الْمَوْتَ آيَاتْ قَدَا چِ جُوَنْدِ قُلْ تَعْمَلِي بِإِذْنِي پَحُکُمْ زَمَا کل کل با عیسیٰ علیہ السلام راغب نو دا سے مر بندہ تا بودرے دیں ورتے بے حکم بیزن اللہ پاس اللہ خدا حکم نابا جوندے شفا بسیدہ دا عیسیٰ علیہ السلام بلا موجزہ وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ آيَاتْ كَدَا چِ مَنَوْ سَاتَلْ بَنْدُ سَاتَلْ مَا بَنِي إِسْرَائِيلَ غَلْ كَدَتَانَ إِذْ جِيْتَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ كَرَ چِ تَرَا لِدُوِتَا بِالْبَيِّنَاتِ وَازِينِ شَانُو سَرَ فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُونُ وَيَا كَسَانَ چُ كُفْرِ كَرَوْ مِنْ هُمْ دَدُوِنَا إِنْ هَذَانَ لِدَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينَ مَگَ دِي وَازِحْ جَادُ دِي وَإِذَا أُحِيَتُ إِلَى الْحَوَارِيِّنَا وَإِذَا أُوحِيتُ أَوْ زَكَّتِ مَا أُوحِيتُ انسپائریشن کرو وحی مانا انسپائریشن پزرکی میا چولیو الى الحوارین حواریین تانو حواریین دا دولس کسان یا سلویخت کسانو چی ملگر ودع عیسیٰ علیہ السلام حواری مانا ملاتر حواری مانا ملاتر تازم ملاتر لفظ وائی ان آمنو بے چی مان را لے مان بانے و بے رسول اپ رسول زما قالو حواریینو وے آمن نامنگ ایمان را اڑے دے وشحد او تگواشا بے اننا چی مونگا مسلمونا سرنگون کون کیو اللہ تعالیٰ تا دا مسلمان مانا چی خدایتا سر کی تائی چی خدایتا سر کتا کئی اذا قال الحواريون آيات کا غوخ چوئے حواریینو چو عیسیٰ زید مریم هل يستطيع ربکا آیا خدایستا دا کار کویشی یعنی قوت خوی دے خو عملنی کئیم هل يستطيع ربکا آیا خدایستا دا کار عملن کویشی ان ينزل علینا چی نادر کی منگبان مائدتن یو خوانچا تاس خوانچا لفظ استعمال ہے سوکتا مجموعی سوکتا خانچوی دو خوراک شنگ نفکی پراکی دوار وقت وائی مائدتا یو خوانچا موجود زمانہ کی وقت ڈائلنگ ٹیبل ہوئی ان ينزل علينا مائدة جنازل کی مقبالے یو خوانچا من السمائے دا اسمان قال اویت عیسیٰ علیہ السلام چی دا تاسو معجزہ طلب ہوئی نکو معجزہ مطلب لاو عقیدہ مقوی نشوا نبیہ بحلاکت رہی دربانے قال اوئے ورتدو اتقوا اللہ ویرے گئے اللہ تعالیٰ نا ان کنتم مومنین کتاس مومن آلے تا سے سوال نمکہ ہوئی غیوی نجی زمونگا دا خدای پا قوت بانے حس شبہ نشتا خومنگ دا غوڑو چھے دا خدای ملمستیا مو پڑے سموکنے چھے دا خدای ملمستیا مو پڑے لیکن مونگ چھے دا غوڑو چھے شرشاہ ملمستیا مو پڑے صحیح یہ رپدی کہ مو اس شبہ نشتا چھے شرشاہ ملمستیا کولے شی خومنگ خوڑل غوڑو
صحیح نو دوی هم وویل چې خدای دا کار کوی شي خو موږ یې څه کو خوړلی غواړو اوس دې نه بعد یې کوم نه کوي شیر شان قالو دوی وی نریدو موږ غواړو ان ناکل منها چې خوراک وکړو دې خوانچې نه وتطمئن قلوبنا امطمئن شزون زمونگا ونعلم امونگا پد خبر پوشو مشاهده په اعتبار دلیدو په اعتبار ان قد صدقتنا چه تامون کرشتیا ویره دی ونکون غلیا اشمونگا پد معجزه بانی من الشاهدین د گواهانو سخا قال اوی عیسی ابن مریم اللهم او اللہ ربنا او رب زمونگا انزل غلینا نازل کی منبانی مائدتن خوانچا من السمائی دا اسمان تکون لنا عیدن چه ویدا خوشالی زمون دا پارا عید مناسر خوشالی اختر تو عید وید اولی خوشالی روز دار تکون لنا عیدن چه سمون دا پارا عیدن خوشالی دا عربی او شاعر وید دا جمع و رزوه او دا اختر رزوه او دا محبوب را غلو شو کرا غلو؟ محبوب را غلو دا معشوق را غلو نو دا یو دیر عجیب شعر وی چه عیدن وعیدن وعیدن سرن مجتمعا وجه الحبیب و یوم العید والجمعه وی اختر دے اختر دے اختر دے سو دی؟ دری اختر دے اختر دے اختر دے سو وی ټول دری والے او زیشوی دی وجه الحبیب زما دا محبوب مخ دا ما دا پارا لوی اختر دے و یوم العید او دا اختر رز دا بلا خوشحالی دا والجمعه ادو جمعه باز نا دا بلا خوشحالی دا صحیح نا اختر ستا ہوئی عید ستا ہوئی خوشحالی دا تکون لنا عیدا چشمون دا پارا عیدا سبب دا خوشحالی لی اولینا دا حاضرین زمون دا پارا و آخرینا و دا آغچال پارا چه رستو برازمون پسی و آیتا اشیدائی و نشانی من کستا طرفنا زمان و بوت ماندی و رزقنا عروزی را که منتاوان تخیر و رازقین اتاکی سرط بیتر رزق ورکون که قاداوی اللہ تعالی انی تاکی سرز منزل و آنازل و انکیم دا دی خوان چی علیکم تاسو بالی فمی اکفو خوک چاین کارو تو بادو دا دی موجزین بعد منکم دا تاسو نا فا انی اغذبونو تاکی سر زبا غذاب ورکوم دا لغذاب انداسی غذاب لا اغذبو چی نغذاب ان پا دغی عذاب بانی خدم من الغالمی سوک دا مخلوقات نا مثالی عذاب بورکوم بیا سنگا عذاب بورکوم مثالی اگزامپلی پنشمنٹ بورکوم وَإِذْ قَالَ اللَّهُ آيَاتَ غَتْيُ بُي اللَّهُ تَعَالَى دَحْشَر مَيْدَان كِ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ وَعِيسَى زَيْدَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ آيَاتَ بَيْلُ خَلْقُ تَاي تَخِذُونِي چُ وَنَ سَيْمَا وَأُمِّيَ أَمُور زَمَا إِلَٰهَيْن خُدَايَان مَا پخدايه اونې سي ازما مور پخدايه اونې سي نو د عيسى نو خدای عيسى عليه الصلاه والسلام متعلق مختلف عقيدي دي سو کوئی د سن اف گارد دي سو کوئی ده سن اف گارد دی او سو کوئی چه خدای عبارت تا ده دریو کسانو ده مرکب نا خدای عبارت تا ده سن ده دریو کسانو ده کمبینیشن نا ترنیتی والا سوالا ترنیتی والا نو ترنیتی والا وی چه خدای ده یو شخص نا ده خدای عبارت تا ده ترکیب ده دریو کسان نا چه ده دری آل توگیدر شی نسی سی جوڑ شی یو خدای تا جوڑ شی نو یو پاگی که اللہ ده نمبر دریم پا که عیسی ده نمبر دریم که بیا دو گروپ دی نو یو گروپ وی چه هولی سپیرت ده سوک ده یا هولی گوست سوی ورته هولی گوست جبرئیل امین او بل ګروپ وی حضرت مریم دا سوګ دا حضرت مریم دا بچی اعن تا قول تل الناس آیاتا ویلو خلقتا چې ون سیما او امیا امور زما الهه په خدایانو دو من دون الله بغیر د الله نه قال او ابو عیسی علیہ السلام سبحانك څنګه سبحانك لفظی معنی خو دا چې پاکی د تعالی سبحانك معنی پاکی د تعالی خو دې ته وایي کلمه د تعجب په عربی کې چې یو سړی صدا څخه خبر واوري چې هغه بالکل حیران کن وي څنګه خبره حیران کن نه خو سبحان الله سوې سبحان الله دې ته کلمه د تعجب وایي صحیح نو ټیکنیکل معنی کې یې عجیبه خبره ده لفظی معنی خو دا چې پاکی د تعالی خو ټیکنیکل معنی یې څه ده عجیبه خبره ده امیزنګ انګریزي کې مونږ څنګه Amazing. قال ابو عيسى عليه السلام سبحانك پاکی د تعالی ما یکون لی هیڅ تصور نشی کیدی ما د پاره ان اقولا چې زه وایم ما هغه خبره لی سلی به حق چې نه د ما د پاره جایزه
زدا سے خبر سنگ کو رشم کیا ما دے پار جائے زمانہ دا تصور نہ چکی دے جدا سے خبر ما کری کہ ما تے خدا ہوئے یا زما مور تے خدا ہوئے اس خبر ما نہ کرے او زین ان كنت قلت كچر ما دا خبر کرے فقد علمتا نتا تخب او اللہ معلوم ہوا زکتا بانے خوصا شے پٹو نپاتی کی گی تعلم ما في نفسي فبيجن اغراس زما زكدي ولا عالم اذن بيجن ما في نفسك اغراس تاثر دي تد طول مخلوق پر ازونو خبره خو مخلوق ستا پر ازونو نه دي خبر انك انت تاكيك سرتا غلام الغيوب عالم يد پٹو رازونو ما قلت لهم ما نو ویلی دویتا الا ما مگر خبر امر تنی بی چتا ما تا داغه حکم کړو اتا ما تر سو حکم کړو ان عابد ان عاب ان عبد الله چې بندګي او کې دا الله تعالی رب دې چې هغه زما رب دې او ربکم استاس رب دې وکنت علیم شهیدا او ومز په دې خلکو باندې گوا ما دنت فیم چې سو پورې زدوی کې موجود نو چې زپ کې موجود نو کوم دې ته دغه خبره کوله چې بندګي به یو الله کوي هغه زما رب دې استاس رب دې او ځکه کله تا اسمان تر اوخي جوړو بیا کوم ته پته نشته چې دا دې څه کوي فلما توفیتنی کل چتا قبض کمالا توفیتنی مانا شکل تا مالا واپس واغستا شکل عیسیٰ علیہ السلام وفات شوئے خونا دے عیسیٰ علیہ السلام وفات شوئے نے فلما توفیتنی دا توفی لٹرل مانا کی جی دا چانخ پل حق واپس آغستا دا چانخ پل حق واپس آغستا لکه تا ایثار احمد باندې کار خرج کړی دی او د باندې قرضه ده او هغه پیسې چې واغسته دی عمل ته وایي توفی دی عمل ته څه وایي توفی چې ما ته خپل حق واپس واغسته نو فلما توفیتنی چې کله تا زه واپس واغستم کنت انت الرقیب علیهم نو تا کی سره ته نگران وي دوی باندې و انت علی کل شیء شهید او ته پار سیز باندې گواهی اوس وګوره عیسی علیه السلام بیا هم در دې مخلوق باندې بیا هم در دې چې خدایا دوی خدا ګناه کړی خدای اصلاح وکړي د خیر په لار روان کړي ان تعذبهم كجر تاسا ورکه دو الى فان عبادك نتا کی سره دوی بندگان ستادي و ان تغفر لهم اكتبخنا کی دوی تا فانك انت تا کی سره تو الغزيز قوت والے الحکیم حکمت والے قال الله الله تعالی بو یا ذا یوم دا غورز دا ينفع الصادقین صدقهم چې نفع او فائدہ به ورکړي رښتونو خلقو ته رښتون ولی دا وي دا قیامت روز هغه ورځ چې په دې ورځ باندې څه فائدہ ورکړي رښتیا لهم جنات دوی د پارا باغونه دی تجری من تحت الانهار چې بهیږي بدلان دی هغې نه نیرونه خالدین فی همیشه به دوی په دې جنت کې ابدا فائو رضی الله عنه الله تعالی خوشحال شوی دی دوی نه رضی اللہ عنہ اللہ تعالی خوشحال شیر دینا ورضو عنہ ادوی خوشحال شیر اللہ تعالی نا ذالک الفوز العظیم دالو یا کامیابی دا للہ ملک السماوات خاص اللہ دا پارا باسعی دا اسمانونو دزمکی دا وماو دا آغشینو فی ہلنا چدی اسمانونو زمک دے ووحلا کل شیئن قدیر ادا اللہ تعالی پار سزبان قادر دے نو خلاصر سورہ مائدہ ابتدا دا چې خپل فرائض پورا کوي فرائض پورا کوي کوم شی چې خدای احترام ورکړي دی دا غي توهین مکوي کوم شی چې قابل احترام دی توهین مکوي کوم شی چې حرام دی دا غي ارتکاب مکوي دا دین تاسو لپاره نعمت او سبب د فائدې دی د خدای حلال حلال گنئی او حرام حرام گنئی د ذاتی اصلاح د پارا منس کوئی ذاتی اصلاح د پارا منس کوئی حکومت او گواہی دوارا د اللہ د پارا د انصاف د قاضا باندے که حکومت کوئی دو شرطوں نے دی یو چھے د خدای د پارا بیکو دانا چھے بس حکومت تا ارگ تورا سے دے بس چھے قامی دولت تونستا بینکو نزل اڑسی نہ دا حکومت بہ خدمت گنائی چار پارا بے کے اللہ دے پارا چار پارا بے کے اللہ رب حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ چ وفات کے دو دونیم کال حکومت کرو سورہ دونیم کالا دروازے مزدوری بے اگستا ات پیسے سورہ پیسے ات پینیز ایٹ پینیز در حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ دروازے ات گھنٹے کار بے کو ندیوے گھنٹے بے سورہ پیسے ہستی یہ پیسہ یہ پینی
انا اته پیسې به اغسته دولیم کاله چې سور حکومت کړو او دا څومره تنخواه اغسته وا نو وصیت وکړه خپل زوی عبدالرحمن ته رضی الله تعالی عنه وی زما پلانه از مکه به خرڅه کې نو دومره پیسې به واپس بیت المال کې داخله کې دما بیت المال تنخواه اغسته ده نو حکومت نه الله لپاره د انصاف تقاضا باندې گواہی هم الله لپاره د انصاف تقاضا باندې گواہی هم څه کې تاسو گواہی وایئ گواہی عدالت د بنی اسرائیل تاسو چې دوی کردار خراب او څنګه ذلیل شو دا د الله احسان ومني ناشکرې مکوي اتباع وکړي ناشکرې مکوي واقع د بنی اسرائیلو چې الله دشمن تباہ کړ او دوی ته واپس خپل وطن ته د تلو حکم وکړ نو دوی بزدلی وکړه بزدلی وکړه نو خوار او ذلیل شو څه شو سلویخ کال خوار او ذلیل سارا سینا کې پروت و د خدای دین د امن او د سلامتیا دی د خدای دین د امن او د سلامتیا دی خو ذاتی دفاع څه شی تاسو دفاع وای ډیفنس ذاتی دفاع او اجتماعی دفاع کړه دین غافل شي نو بیا به ذلیلېږي کدی نه غافل شي بیا به ذلیلېږي لکه د آدم علیه السلام زوی وګوره ذاتی دفاع یې ونکړل نتیجه څه شوه قتل شو الله تعالی ته نږدې کېدو دپاره لارې لټوئ څه کوئ لارې پیدا کوئ چې خدای ته به څنګه نږدې کېږو څوک چې د الله په قانون فیصله نه کوي نو که عقیدې نه نو کافر دی که عقیدې نه کافر دی که عقیدې وي خو عمل یې نه نو ظالم او فاسق دی عقیده خو یې ده چې دا د خدای قانون دی ښه خبره ده چې دا عمل شي خو نه شو کوی نه څه شو نه شو کولی نو دا څه شی دی ظالم او فاسق دی د اسلام او د مسلمان په ضد غیر مسلم سره دوستی پیدا کول حرام دي آیت نمبر 50 بلکې یو 50 دا دین د الله مهرباني وګڼئ که تاسو یې نه کوئ خدای به مو ختم کی بل قوم براولی د دې دین ذمہ دار بشي او بیا مثال پیش کئی چې یهود او نصارا او تورات او انجیل امپلیمنٹ نکل نو مادی اعتبار سنبر تا حکم چې 100% چې کم میسج تری سیو کے نو دا 100% کنوے کوا دیکھیں پک ان چوز با نکے لیکن بنی اسرائیلو دین با دا خواہشاتو نتابع کوئی دا خدای پا دین کے دا شرک تصور پیدا کر او د خدای په دین کې انتها پسندی پیدا کړه معاشره د صالح کول د پاره یو بل به د نارواو نه منع کوي د بل په نارواو به خاموش نه پاتې کیږي هغه ته وایي چې مرګري دا کار ناجایز دی ها آل کتابو کې څه خلکم شته چې هغه قرآن واورېدو زړه یې نرم شو ایمان راغی یو وار بیا دا تذکره چې د خدای حلال حلال ګڼئ او د خدای حرام حرام ګڼئ او یو ضابطه چې د سشی یا د خلقو ډېروالی دا د جواز او د خوالی دلیل نه دی چې دا کار به ښځه کوي چې ډېر خلک یې کوي دا کار به ښځه کوي چې ډېر ښه نه ښه کار اله ښه ده چې ښه خلک یې کوي نو دلته ولیکه چې شریعت په کوانټیټي نه په کوالټي یقین ساتي شریعت پسې یقین ساتي په کوالټي په کوانټیټي نه دا خو ناجایز دی الیکشن شته خو هغه د کوالټي والا خلکو دی اهل حل عقد وایي ورته شریعت بله خبره چې په دین کې به کمپرومایز نه کې
موقف ٹنگ ولا لیا سو قسم در سر نشی کولے اکو بیک لن خزیات نزیات مر بدی چینو نو سب فائدہ دا کا نقصان دے فائدہ دا یعنی خدا دین بانے چا عمل کرے نو دا نقصان دے کا فائدہ دا دا فائدہ دا یعنی شہادت تر تا ملاو شہد دینے لوئے سعادت بل سر بیاد عیسیٰ علیہ السلام کسا بالتفصیل چھ خلاصہ دارا چھ عیسیٰ نقو خدای دے ند خدای زیے دے ند خدای حصہ دا نہ خدای دے نہ تو خدای زوی دے نہ تو خدای شریک دے نہ تو خدای شریک دے او آخر کی مسئلہ توحید کہ بادشاہی دا آسمان و زمین کو ٹولو دا خدای دا اگر خالقم دے اگر مالکم دے اگر قادرم دے دری سیدہ خالق دے مالک دے قادر دے پارشے بانے لہذا مستحق دا بندگیم یوازی اللہ دے نتیجہ واضح حالا نتیجہ خدای نہ ذکر کرے بس صرف علت نے ذکر کری دی کہ خالقم دے مالکم دے قادرم دے نو سبق ہے بس بندگی بنا یواز داغے کیا نو بندگی بن سکے یواز داغے چھو سکسا خالقم دے ستا مالکم دے اور تابان قدرتم دے اردو کی منگو جس کا کائے پھر اسی کا گن گائے چھر چاہ خورے نو داغا سندر بوائے منگو سوائے اردو کی چھر چاہ خورے داغا سندر بوائے سیدہ العقل تا قدام دا نو پیدا کرے چاہے اللہ ملکیت دا چاہے دا اللہ دا چارا قدرت لان دے دا اللہ نو بس دا چاہ سندر بوائے دا اللہ سندر بوائے نو سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر منزنو بکے تلاوتنو بکے دا تفسیر کلاس تا برازے دا خدا سندر ہی جولے صحیح سندر مانا تعریف سندر مانا سندر کسی دا محبوب تعریف کی گئی صحیح نو سب بکے بس دا خدا تعریفنو بکے صحیح شاہ نو تب شیر شاہ تو بیا خلق تو منگو ہے خدا سندر وای پر رس منگو ہے دلتے جو منڈ زو نس کو ولتا خدا سندر ہے وہ ہتا سندر وای تو ائے اوتن مرگری سندر مانا ہاں سنا بے بس ہتا دم تو تو ہوئی نو کو کہتا در تو صحیح نہ تو ارتے مرگری تیرے سندر پہ تاریخ نہ پوئے گی سندر پہ ڈیفینیشن نہ پوئے گی کہ سندر پہ شعر و شاعرائی کے د محبوب د صفات و تذکرہ دا او دا عظمت بیان ول دی چې نسترګي داسي دی او چې خبرې کوي نو بس ګلونه دوړې او پلان کې دنګلې نور صحیح ها نشرا